تا ته ځوان ډرامې ډېرې مه کوه بجلي م لړه خان کا پوره جسے کوم د بنده کو نه شي ټینګه دا بلا بيدي دا امرنا چې خدا خدای دې خوشاله کتاب کې لا بیا وی وای کیسه د خپل سره ګرانه یارانه نه کیدا اسې د خپل سره ګرانه یارانه نه کیدا او په ملایانو مټایانو که خرچه نه کیدا ملا وړانی په ټیم کې وخاندې اور موږ او لیاقت سے بده وی خاطر پردې سے خدای بخلی ویلي دي چې نور پزړه مې نه ځایږي چې سواما رانه بیا مرورېږي چې سواما او چې څه نه وامه نو هم را پورې لګي او په دې هم راته کارېږي چې سواما نو که په ده پورې زه څه نه وامه نو هم را پورې لګي او صاحب شاه صابر صاحب وایي چې وخت که په ما داسې احسان کوي نو داسې کوي ما نه سرمون وباسي ما له دې څادر جوړوي که نه چې د سکرین مخې ته مې ښه چا خبره پوزیشن جوړ کړي نو بیا وروسته چې د ما د راپاڅېدو ټیم شي نو ځان رانه ګوچ کوي که نه نو وایي داسې او هغسې او بل ورځ لا په بونیر کې رامانې دغه هم سود وکړه چې د په بونیر کې په مشاعره کې وي د اوتر نه چا بیزي پټې کړي دي نو ښه ده که غم مې زړېږي نو هم دومره چا نه چا له ویډیو نوې مخې له ورشي او ما ته بیا ټلیفونو کې ویل کوي خو چا وایي چې بیزې دې پټې شوي دي نو غم مې بیا سیوا شي نو ما وایي چې هلکه دا خبره دې وکړه نو بیا به دې پسې کم از کم لکه د پښتونخوا د حکومت څه د منظورۍ اعلان کړی و چې هلکه ما ورته دومره پیسې منظورې کړې په تا پسې ما کم پولیس در وستل خو دومره خبره به دې پسې بیا کړې وه که نه بس دغه دوه شعرونه به ده ته ډالۍ کړم چې بیا بیا مې خفګان سیوا کېدلو له بیا بیا مې خفګان سیوا کېدلو له او ما باندې د غم کیسه د سره کي او څوک خو ناخبره یي خبر نه یي او څوک رانه خبر ځان ناخبره کي او دغه څو شعرونه نور هم چې کله کله په تمامه دنیا خور شي کله کله په تمامه دنیا خور شي او کله کله مې د هر چا نه زړه تور شي او کله کله په سنګل د یار وده شم او کله کله راته ناسته د یار ورشي او کله کله به پردي رانه زارېږي او کله کله مې دښمن راته خپل ورور شي او کله کله پې اوتره خوشحالېږم او کله کله خپل جنون راته پیغور شي او دغه څو شعرونه نور هم دلته یو لږ فرمایش وکړه ما ته لکه په دې به مې درمان سره په شر واړی دغه خان وي اورې چې ده راته وایي چې بنګال والا شعرونه ووایم دغه پسې رب ته ووایم چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه او څه ناسې د کردار امتحان اخله او تش د رنګ په ښېوګرو پسې مزه دا چې ستا په وړاندې غټې غټې وایي اسم نه دي په دې نرو پسې مزه او چې د ننګه ډک وي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه مرنه چې د ننګه ډک وي یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کېده و نو ستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه مننه چې خدای دې خوشحاله کړي تا پکې لا بیا وي وای بیا د بنګلیا شعرونه ووایو موږ عظیم په هغې کې په کیسو والا شاعر مشهور صرف لاس مې په سر کېده و نو ستا یم د بنګال په جادوګرو پسې مزه او د یو بل نه راله زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیا وي د اوتر په دې سندرو پسې مزه او دغه بنګلې والا شعر بس تاسو لیدلی دی چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده او په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده ملا په وړاني په ټیم کې وخاندې اور موږ تا ته ځوان ډرامې ډېرې مه کوه بجلي م لړه خان کا پوره جسے کوم د بنده کو نه شي ټینګه دا بلا بيدي دا
بندر کو نن شي ټینګول دا خو لا بجلی ده